السلام علیکم ګرانو کتونکو ښه راغلاست. امید لرم چې ټول به روغ جوړي. زه یم جاوید خان. ګرانو کتونکو د جرمني بشر دوستانه ویزې ته به تاسو څنګه نوملیکنه کوئ، کوم ځای نه به ورته نوملیکنه کوئ، د دغې ویزې لپاره کوم کسان کولی شي چې نوملیکنه وکړي او د نوملیکنې مکمله طریقه څنګه ده. ګرانو کتونکو فارم به ورته تاسو د کوم ځای نه راخلی، دغه ټول معلومات زه تاسو سره په همدې ویډیو کې شریکوم. خو مخکې له دې نه خوږو دوستانو چې د مکملې ویډیو په طرف لاړ شو، که چیرې تاسو زموږ یوټیوب چینل ته نوي یاستئ مهرباني وکړئ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د بیل یا ګنټې نشان کېکاږئ او هلته بیا آل انتخاب کړئ تر څو تاسو د ټولو نویو ویډیوګانو نه په وخت سره خبر شئ. ګرانو کتونکو تاسو به په خپل کمپیوټر کې براوزر راخلاص کړئ، هر یو براوزر چې تاسو سره وي. زما سره فایر فاکس دی او بیا به راشئ دلته کې سرچ برخې ته. په سرچ کې به ګرانو کتونکو تاسو دغه لیکنه وکئ، ثبت نام پروژه کابل لوفت بورکا، او دا به ګرانو کتونکو داسې انټر کړئ. دلته ګرانو کتونکو تاسو سره د ګوګل لټون یا د ګوګل سرچ نتیجه یا ریزلټ راځي. دلته کې به کابل لوفت بورکا رجسټریشن دی باندې به داسې کلیک واخلئ. دا ګرانو کتونکو یو انجو د ګرانو کتونکو یو بنسټ دی چې تاسو معرفي کوي د جرمني بشر دوستانه ویزې ته. په هره برخه کې چې تاسو وظیفې کړې وي، لکه حقوق بشر، لکه ژورنالیستان وي، خبریالان وي، د مدني ټولنو فعالان وي، همدغسې ګرانو کتونکو که جرمنیانو سره تاسو په مختلفو برخو کې کوم ځای کې کار کړی وي، اسناد ولرئ، د دغې کابل لوفت بورکا سایټ نه تاسو کولی شئ چې خپل نوملیکنه وکړئ ګرانو کتونکو. او له دغه ځای نه ګرانو کتونکو کله چې تاسو نوملیکنه وکړئ، بیا دغه ویب سایټ تاسو جرمني ته ور معرفي کوي، ستاسو اسنادونه ورته ورلیږي. که چیرې ګرانو کتونکو تاسو د دغې ویزې لپاره مستحق یاستئ، نو ستاسو ویزا د یوې میاشتې په موده کې پروسس لاندې نیول کیږي او امکان دی ولري چې د 2023 نه تر 2025 پورې تاسو ته مکمله ویزه راشي او تاسو په دغه طریقه باندې کولی شئ چې جرمني ته لاړ شئ او د هغې ځای سټیزنشپ ښه په قانوني ډول باندې واخلئ. ګرانو کتونکو دغه سایټ کې به تاسو داسې لاندې راشئ. په دې برخه کې به ګرانو کتونکو تاسو خپل فعاله جیمیل آی ډي ورته ور واچوئ. لکه زه دلته کلیک واخلم ګرانو کتونکو، زما سره دغه آی ډي ده. وګورئ دا آی ډي دلته کې تیار ما ولیکل. تاسو به خپل آی ډي ګرانو کتونکو دلته منظمه ولیکئ، بیا به ورود باندې کلیک واخلئ. کله چې ورود باندې کلیک واخلئ ګرانو کتونکو، ستاسو جیمیل آی ډي ته یو کوډ ځي. نو اوس به تاسو خپل جیمیل څنګه په کمپیوټر کې راخلاصوئ، را به شئ دغه ځای نه به نوی ټب واخلي. نوی ټب هم چې واخیستو ګرانو کتونکو، دغلته به راشئ، تاسو به ولیکئ google.com. کله چې google.com ولیکلو، دغسې به یې سرچ کوئ. کله چې ګرانو کتونکو تاسو سره دغه ګوګل راخلاص شو، دلته وګورئ جیمیل لیکلی دی. جیمیل باندې به داسې کلیک واخلئ. کله چې ګرانو کتونکو تاسو سره ستاسو جیمیل راخلاص شو، نو دلته وګورئ کابل لوفت بورکا دې نه موږ ته ګرانو کتونکو ایمیل راغلی دی. نو تاسو به دې باندې داسې کلیک واخلئ، دا به راخلاص کړي، داسې به لاندې راشئ او دلته وګورئ ساین ان لیکلی. ساین ان باندې به کلیک واخلئ، ستاسو ایمیل به کنفرم شي او تاسو ته به فورمه راخلاصه شي. وګورئ ګرانو کتونکو زما سره فورمه راخلاصه شوه. ګرانو کتونکو دغه فورمه وګورئ زما سره اوس فلحال په دري یا په پارسي باندې ده. تاسو دغه فورمه په پښتو هم ډکولی شئ، په انګلیش هم ډکولی شئ او په جرمني هم ډکولی شئ. نو زه به په دې برخه کې ګرانو کتونکو فورمه ورته په انګلیش کې انتخاب کړم. اوس وګورئ ګرانو کتونکو زما سره فورمه مکمله هر څه په انګلیش باندې شوه. اول کانټیکټ ډیټیلز او پرسنل انفارمیشن د شخصي معلوماتو برخه ده. زه راځم دې برخه کې ورته خپل نوم لیکم، فیملی نیم، تخلص، له دې نه وروسته 6 دا تیار انتخاب شوی میل. که چیرته انتخاب نه وي ګرانو کتونکو، دغلته به راشئ، دې نه به میل، فیمیل یا ادر ورته انتخاب کړئ. ایمیل ادرس دې برخه کې ګرانو کتونکو ایمیل ادرس تیار لیکل شوی وي، ځکه چې زمونږ ایمیل ادرس کنفرم شو. بیا به داسې پسې لاندې راشئ، ایگزیکټ ډیټ آف برث نون، دلته به تاسو خپل د پیدایښت صحیح یا دقیق کال ولیکئ. زه دلته راځم ګرانو کتونکو، دې ځای نه ورته خپل د پیدایښت کال لیکم. اول ورته کال انتخابوم. کال باندې چې داسې کلیک واخلئ، دلته کې ټول تاسو ته درکوي. دغسې به لاندې لاړ شئ، تاسو به خپل پیدایښت کال په خپل پاسپورټ کې وګورئ یا به په تذکیره کې وګورئ، بل ځینې به یې نه لیکئ. زما ګرانو کتونکو 1991 دی، زه به ورته 1991 انتخاب کړم
او بیا به راشم ګرانو کتونکو میاشت چې دا زما سره می میاشت ده. تاسو به هلته په خپل پاسپورټ کې وګورئ هره میاشت چې وي هغه به ورته انتخاب کړئ د می 15 تاریخ او بیا به داسې اوکې کړئ. دې برخه کې به تاسو خپل فعاله موبایل نمبر ورته ولیکئ. هغه نمبر به ولیکئ چې همدغه اوس مهال تاسو سره فعاله وي. له دې نه وروسته ګرانو کتونکو نیشنلټي برخې ته راځو. تاسو به ورته افغان انتخاب کړئ. جرمنیان هم کولی شي دې ته داخله وکړي. نو زه ورته افغان انتخابوم ګرانو کتونکو. پاسپورټ اویلیبل، پاسپورټ مشته دی یا شته دی. د پاسپورټ څه نمبر دی تاسو به دلته خپل د پاسپورټ نمبر ولیکئ. ګرانو کتونکو دیزي کې ورته ما خپل پاسپورټ ولیکو. اوس به راشئ پاسپورټ ایشو ډیټ. تاسو پاسپورټ په کوم وخت یا کوم تاریخ باندې توضیح شوی یا تاسو درکړ شوی. نو زه دلته کې راځم ګرانو کتونکو. زما سره پاسپورټ چې دی 2019 نه اخیستل شوی دی او ګرانو کتونکو میاشت زما سره چې دا جنوري او تاریخ 29 دی. د دې نه وروسته ګرانو کتونکو پاسپورټ ایکسپایري ډیټ. ستاسو د پاسپورټ نیټه کله ختمیږي. نو دا هم په پاسپورټ کې تیار لیکل شوي. تاسو به هغې ځینه راواخلئ. نو دلته وګورئ دا به تاسو نه غلطوئ. 29 د جنوري 2019 کې دغه پاسپورټ اخیستل شوی او 29 د جنوري 2023 کې دغه پاسپورټ ختمیږي. له دې نه وروسته ګرانو کتونکو آی ډي کارت اویلیبل. دې برخه کې به تاسو خپل د تذکرې نمبر ورکوئ. دې باندې به داسې کلیک واخلئ. اول به داسې یاس کوئ. که تاسو سره ګرانو کتونکو الکترونیکي تذکره وي که کاغذي تذکره وي دلته کې صرف نمبر یې لیکل کیږي. دلته وګورئ ګرانو کتونکو نیشنل آی ډي کارت نمبر. نو دا نمبر به ګرانو کتونکو تاسو دغسې دقیق ولیکئ. که تاسو سره کاغذي تذکره وي ګرانو کتونکو اول کې به دلته د تذکرې نمبر ولیکئ، بیا به صفحه ولیکئ او بیا به ثبت ولیکئ. ټایپ اپ آی ډي افغان آنلی. دې باندې به داسې کلیک واخلئ. الکترونیک به ورته انتخاب کړئ. که پیپر وي پیپر به ورته انتخاب کړئ. که برقي تذکره وي بیا به الکترونیک ورته داسې انتخاب کړئ. له دې نه وروسته به ګرانو کتونکو اوله برخه دغسې چک کړئ چې کومه برخه کې څه مشکل نه وي، کومه برخه مو خالي نه وي پریښي، بیا به پسې مخکې لاړ شئ. نو را به شي داسې به په نیکسټ باندې کلیک واخلئ. اوس وګورئ ګرانو کتونکو سچویشن کرنټ لوکیشن. سچویشن کرنټ لوکیشن ګرانو کتونکو اوس مهال تاسو چیرته ژوند کوئ. افغانستان ورته انتخابوم. تاسو کیدای شي بل ځای ته تللي یاستئ هغه ځای ورته انتخاب کړئ. افغانستان، کاما، فاصله، کابل. کابل مې ورته انتخاب کړئ ګرانو کتونکو. د دې نه وروسته اپروبل اډمیشن. اپروبل اډمیشن به ګرانو کتونکو ورته تاسو داسې نو کړئ. اپروبل اډمیشن ریکویسټ دا به یاس کړئ داسې ورته ګرانو کتونکو. which category do you belong to. ګرانو کتونکو تاسو د دغه ویزې لپاره چې اپلای کوئ تاسو په کومه کټګوري یا کوم ګروپ کې راځئ. فیملی یونیفیکیشن پروسس. که چیرته ستاسو د فیملی نور کسان په جرمني کې وي هغوی غواړي چې تاسو سپانسر کې تاسو جرمني ته لاړ شئ دا اول اپشن مې انتخابوئ. که ستاسو په فیملی کې څوک په جرمني کې نه وي بیا به راشئ یونیورسټي ممبر سټوډنټ او ټیچر. د پانتون له لارې تاسو ځئ نو دا به ورته انتخاب کړئ. د پانتون په اسنادو باندې ځئ. تاسو سټوډنټ یاستئ، شاګردان یاستئ نو دلته به ورته بیا دویم اپشن انتخاب کړئ. که چیرته تاسو د جرمنیانو کومې موسسې سره کار کړی وي دا اپشن به بیا ورته انتخاب کړئ. راځو ګرانو کتونکو څلورم اپشن چې دا ډېر زیات مهم دی. particularly threatened persons. دا د هغه کسانو لپاره دی د چا چې ژوند په افغانستان کې د خطر سره مخ وي. نو ګرانو کتونکو فار ایگزامپل زه ورته همدغه اپشن انتخابوم. ګرانو کتونکو راځو د ګروپ برخې ته. دا برخه هم ډیره زیاته مهمه ده. ګروپ باندې به تاسو کلیک واخلئ. وګورئ فارمر آرمي. تاسو پخوا په پوځ کې کار کړی وي، په پولیسو کې مو کار کړی وي. لیګل سټپ یو بل قانوني اداره کې کار کړی وي. ګورنمنټ ان پالیټیکل سټپ دولت کې مو کار کړی وي، سیاسي برخو کې مو کار کړی وي. LGBTQ persons، هیومن اینڈ وومنس رائټ اکټیویسټ. تاسو د حقوق بشر یا د ښځو د حقوقو فعالین یاستئ. آرټسټ لکه دې کې سنګران، سندرغاړي، هنرمندان دا کسان راځي. جورنالست، سنګل وومن او ادرز. مونږ به راشو ګرانو کتونکو هیومن اینڈ وومن رائټ دې باندې به داسې کلیک واخلو.
ګرانو کتونکو ټریټ ایکسپلینیشن د برخه کې به تاسو خپل بیان ورته ولیکئ چې تاسو ولې جرمني ته ځئ، څه دلیل دی، څه مشکل دی تاسو په افغانستان کې. دغه دلیل که چیرې تاسو خپله لیکلی شئ هم یې لیکلی شئ، که نشئ لیکلی یو ماهره کس باندې هم لیکلی شئ ګرانو کتونکو. او ګرانو کتونکو د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې ما تاسو د واتساپ نمبر پرېښی، که چیرته تاسو خپله نشئ لیکلی موږ سره رابطه وکړئ، موږ یې هم درته لیکلی شو، ځکه دغه بیان د هر چا فرق کوي ګرانو کتونکو. د دغې ویزې ګرانو کتونکو 50% اپروول چې دی ستاسو په دې بیان باندې راتللی شي، نو دا ضروري دی. بیان هم چې ولیکلو داسې پسې لاندې راځئ ګرانو کتونکو. جرمن سپیکینګ، تاسو جرمني خبرې کولی شئ، که کولی شئ یاس به کوئ، که نه شئ کولی نو به کوئ. داسې یونیورسټي ګریجویټډ، تاسو د پوهنتون نه فارغ یاستئ که نه یاستئ، دا ورته که چېرته یاستئ یاس، که نه داسې به نو کوئ. زه به داسې یاس کوم ګرانو کتونکو. ډیګري، تاسو سره کومه ډیګري ده، بیچلر دی، ماسټر دی، پی ایچ ډي دی، هر یو شي دی. ادر انفارمیشن کې که چیرې تاسو څه لیکئ د خپل ځان باره کې، که نه لیکئ پروا نه کوي. انټرنیشنل سټیټس، د دې مطلب دا دی ګرانو کتونکو که چیرته تاسو د جرمني نه بغیر د بل کوم هیواد ویزه لرئ، هلته هم سفرونه کړي وي، نو هغه به دلته کې تاسو ولیکئ. که نه لرئ نو دا حتمي سوال نه دی، مې لیکئ، خالي پرېږدئ. ویزا ریزیډنسي پرمټ نمبر دا به هم خالي پرېږدئ. کوویډ-19 واکسینیشن سټیټس، دې به نو تاسو پوهېږئ ګرانو کتونکو چې تاسو د کورونا واکسین که چیرته کړی وي، دلته به داسې کلیک واخلئ، فولي واکسینیټډ، 2 ځلې یا 3 ځلې مکمل واکسین تاسو اخیستی دی، پارشلی یو ځل هم کړی دی، ناټ واکسینیټډ واکسین مو نه دی کړی، نو دلته کې ګرانو کتونکو زه ورته فولي واکسینیټډ اخلمه. نو که چیرته تاسو د واکسین کارت ولرئ، اسناد یې ولرئ، دا به فولي واکسینیټډ واخلئ. ګرانو کتونکو دویمه برخه یا د سچویشن برخه چې تاسو ډکه کړه، مکمل به یې داسې چک کړئ چې کوم برخه کې مشکل نه وي، خالي تاسو نه پاتې نه وي، نو بیا به راشئ له دې برخې نه به داسې نیکسټ کړئ. ګروپ انفارمیشن، ګرانو کتونکو ګروپ انفارمیشن برخه هم ډېره ضروري ده. دغه ځای کې ګرانو کتونکو تاسو انتخابوئ چې تاسو انفرادي تنها ډول باندې ځئ جرمني ته، او یا خپل فیمل هم ځان سره وړئ، او یا تاسو که چیرته په جرمني کې څوک وپېژنئ، د هغې معلومات هم دلته تاسو ورته اچوئ. ګروپ انفارمیشن برخه کې اوله پوښتنه ده کانټیکټ پرسن ان جرمني. په جرمني کې داسې څوک شته چې ستاسو ورسره رابطه وي، ستاسو دوستان وي، ستاسو خپلوان وي. کله چې دا داسې ټیک مارک کړي، د هغه کس ټول معلومات دلته کې تاسو نه پوښتنه کوي. I am registering a group or family، که چیرته تاسو غواړئ چې خپله فیملي هم رجسټر کړئ، دا به داسې ټیک مارک کړئ. وګورئ ګرانو کتونکو دا برخه زه هم ډکوم او تاسو سره شریکوم چې تاسو به فیملي نوملیکنه څنګه کوئ. نو دلته وګورئ ګرانو کتونکو، اول به تاسو راشئ اډ پرسن باندې به کلیک واخلئ. ګرانو کتونکو د فامیلی برخه به هم تاسو ډیره دقیقه ډکه کړئ. د کس نوم به ولیکئ، تخلص به ولیکئ، جنسیت به ولیکئ، د پیدایښت کال به ولیکئ، ملیت به ولیکئ، پاسپورت نمبر به ولیکئ ګرانو کتونکو، د تذکرې نمبر به ولیکئ ګرانو کتونکو. داسې پسې مخکې راځو، دغه کس تاسو څه کیږي، لکه ما ورته ډاټر لیکلی دی ګرانو کتونکو، دغه کس واکسین کړی دی، هاو نیمایي واکسین یې کړی دی. داسې پسې راځئ، دلته کې ګرانو کتونکو یاس وربلي به ورته انتخاب کړئ. دغه ټول معلوماتونه چې ډک شو ګرانو کتونکو، تاسو به راشئ په نیکسټ باندې به داسې کلیک واخلئ. د نیکسټ نه وروسته وګورئ ګرانو کتونکو پرسونل فایل کریشن فار ایویکویشن افورټس فرام افغانستان. کانټیکټ ډیټیلز برخه هم ډکه شوې، سچویشن، ګروپ انفارمیشن، ریویو انفارمیشن. دې برخه کې ګرانو کتونکو بیا هم تاسو خپل ټول معلومات کولی شئ چې چک یې کړئ چې کومه برخه کې ستونزه یا مشکل نه وي. کله چې دا برخه ټوله چک کړه، داسې به لاندې اخر ته راشئ، دې برخه کې کانسنټ دا به ورته ټیک مارک کړئ داسې، او له دې نه وروسته ګرانو کتونکو سینډ رجسټریشن باندې به تاسو داسې کلیک واخلئ. په سینټ رجسټریشن باندې چې کلیک واخلو ګرانو کتونکو، دلته کې وګورئ ګرانو کتونکو تاسو ته میسج راځي، thank you for entering your data, your pre-screen ID, please remember this ID for further communication. ګرانو کتونکو دغه نمبر ډیر زیات مهم دی، دا به تاسو له ځانه سره وساتئ. همدغه صفحې نه تاسو کولی شئ چې پرنټ هم واخلئ، ډایرکټ کنټرول پی باندې کلیک واخلئ، تاسو سره پرنټیږي، او تاسو کولی شئ چې له دې نه سکرین شاټ هم واخلئ. ګرانو کتونکو په دغه طریقه باندې تاسو کولی شئ د جرمني بشر دوستانه ویزې لپاره خپل معلومات د دغې ویب سایټ یا له دغې کومکي موسسې سره ثبت کړئ،
او دوی بیا ستاسو معلومات جرمني ته لیږي. که چیرته تاسو د دې ویزې لپاره مستحق یاستئ بالکل فری ویزه تاسو ته راځي. امید لرم ګرانو کتونکو چې له دې ویډیو نه به مو څه زده کړي وي. ویډیو مخکې د خپل ملګرو سره شریکه کړئ. ښه وخت. الله پامان.